وی اثر د مینې چې بلبل ته لګي، اثر د مینې چې بلبل ته لګي، د اندازې ټوله ګل ته لګي. دغه یو نور دی په شریکه زمون چې پچا هلته پچا دلته لګي. خدای دې د وهم د مرض ساته، دا بیماری د یو نه بل ته لګي. شیخه د خولې خبرې نه دي ګورې، شیخه د خولې خبرې نه دي ګورې، د ایمان پته به دې هلته لګي. د روغاني په ګیره مشی خلکه، د روغاني په ګیره مشی خلکه، اکثر چې اور لګي ځنګل ته لګي. نن نقاب دې د مخلر کا ستا لیدو یم راغلی، او نادان یم لیونی یم سوځېدو یم راغلی. ای د نیل دریاب پاسه د ایمان امتحان واخله، ز موسی یو وار بیا نن ډوبېدو یم راغلی. د یار غما ال راشه الغنی غیږ کې والا، ډېر یم ستړی د دنیا نه پټېدو یم راغلی. صنما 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 کلا برازي ډېره موده ووته، صنما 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 کلا برازي ډېره موده ووته. لاړه زما د ارمانونو جنازه ووته، صنما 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 کلا برازي ډېره موده ووته. چې د رقیب سره مې ته خولې خولې ولیدې، چې د رقیب سره مې ته خولې خولې ولیدې. اومنا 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 هر ویښته ویښتانه مې خوله ووته، اومنا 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 هر ویښته ویښتانه مې خوله ووته. لاړه زما د ارمانونو جنازه ووته، صنما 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 کلا برازي ډېره موده ووته. وې چې پکې اوسي غیرتمندو پښتنو ته سلام، چې پکې اوسي غیرتمندو پښتنو ته سلام. د پښتونخوا دنګو درو لوړو شملو ته سلام. ټوله دنیا د پښتنو مرګ له یو ځای راغلی، ټوله دنیا د پښتنو مرګ له یو ځای راغلی. چې پیشیندي سرونه دغه شازلمو ته سلام. وطن یې لوټ کو راته پاتې ویران کندر کو، درمان صاحب وطن یې لوټ کو راته پاتې ویران کندر کړو. د خړو خاورو کورکی تورو برګو ته سلام. حق ته په نره باندې اخلو پښتنو ملګرو، حق ته په نره باندې اخلو پښتنو ملګرو. توره چې واخلي قدمونو سترګو سرو ته سلام. او ډک سیلابونه پې د وینو رونو وبهول، ډک سیلابونه پې د رونو ډک سیلابونه پې د وینو رونو وبهول. د اخوت بایچارې دغې جرګو ته سلام. او قطره قطره وینه راټوله مې د پینسۍ کړه، قطره قطره وینه راټوله مې د پینسۍ کړه. انوره زه چې پکې ګل شي ستا قطرو ته سلام. رو رو دې په خیالونو کې وزر کوه اوزا، رو رو دې په خیالونو کې وزر کوه اوزا. په لاره حفاظت خپل نظر کوه اوزا. او اول دې د ایمان شمع روښانه که دنیا کې، اول دې د ایمان شمع روښانه که دنیا کې. بیا مخکې د منزل په لور سفر کوه اوزا. د هوس کار ماشومې دلته حدل انصاف نشته، د هوس کار ماشومې دلته حدل انصاف نشته. تپوس د خپل په ورځه د محشر کوه اوزا. او سور کړه او سواخله او سپرېده او سویسا، سور کړه او سواخله او سپرېده او سویسا.
په هر خوا د سرو ګلونو کر کوه اوزا او دوا سلام پختنه ښه اخلاق ځان کې پیدا کا دوا سلام پختنه ښه اخلاق ځان کې پیدا کا هم دغه شاندت ته پیغمبر کوه اوزا په دې خوره خورینه د اسلام جنډه اوچته یوه ناره د الله اکبر کوه اوزا دغه څو شعرونه چې ته خبرې ما په زور له خوبه ویسته ته خبرې ما په زور له خوبه ویسته زندګي مې په هر لور له خوبه ویسته او ټوله شپه به ویښه راسره وه زما غم خو زما مور له خوبه ویسته ټوله شپه به ویښه راسره وه زما غم خو زما مور له خوبه ویسته او د ځوانۍ به درته کمه وایم څه غربت او څه پیغور له خوبه ویسته او دغه څه شعرونه نور چې اوس خاموش شوی دی په هغه شور مې زړه خفه دی مور مې ناروغه ده والله په مور مې زړه خفه دی او ما چې څه وي هغه مې ووایي نور به څه ووایم نور به مې نه چېړه یارانو نور مې زړه خفه دی او جنتي خاوره د حورو پې د دوزخ بلیږي درمان صاحب جنتي خاوره د حورو پې د دوزخ بلیږي د پښتونخوا په لګېدلي اور مې زړه خفه دی او د پلار نفس ته به یې سترګې غړېدلې چاته د پلار نفس چې به یې سترګې غړېدلې چاته او هغه بېروره شو په هغه خور مې زړه خفه دی او خیال خدای خبر چې ختم به یې کړم او که نه د کلي خان نه په اغستې پور مې زړه خفه دی وی هغه ځای ته شورکوز چې ته خطې شي هغه ځای ته شورکوز چې ته خطې شي او وردننه شه که بیا ترې راوتې شي د مارغه غوندې د خپلې ګېډې ماوره خوره دانا د دام که دام نه الوتې شي راشه ووینه سینګار د منګلور تمام کلی دی ګلزار د منګلور یوه پیښه خامخا چرته کې وکړه یوه پیښه خامخا چرته کې وکړه که راتلې چرته په لار د منګلور او په موسم د پسرلي چرته کې راشه په موسم د پسرلي چرته کې راشه چې ته ووینې بهار د منګلور او شنه باغونه او چینې به پکې وینې امیر خان صاحب شنه باغونه او چینې به پکې وینې ښایسته کلی دی بسیار د منګلور او هر طرف ته ښکلاګانې رنګینې دي هر طرف ته ښکلاګانې رنګینې دي موړ به نه شي په دیدار د منګلور او احمدین ریاض په فخر سره وایم احمدین ریاض په فخر سره وایم علم ټول ایماندار د منګلور خان دې ولې په دنیا جړېدل زکه ځان که شمه په هر ځای بلیدل زکه پاک الله ته به یو ځل مخامخ کېږي شه خالد په هر میدان جنګېدل زکه عامر ضیف شیردل عمر دې تېرېږي شه طالب په خپل کتاب غوړېدل زکه زه چې کله له غربته کور ته راشم ځان ته ډېر یم ملامته کور ته راشم او په دې شکر چې مې مور او پلار ژوندي دي د بېبې د برکته کور ته په دې شکر چې مې مور او پلار ژوندي دي د بېبې د برکته کور ته راشم او درمان صاحب دیوالونه یې زما په شان وران دي زه د ځان په شان بېچته کور ته راشم او کله راته چغې وهي راشه کله راته چغې وهي راشه کله بې مینته کور ته راشم او هسې نه چې چېرته پاتې ورته راشم په دې وجه ګورم ښکته کور ته راشم او چې زمونږ جدایي پکې راځي نو قسمت ووهم پلته کور ته راشم چې زمونږ جدایي پکې راځي نو قسمت ووهم پلته کور ته راشم او نه مې کت شته نور خیاله نه ښایسته یم زه په دې یم بې قیمته کور ته راشم وایه چې سر مې د یار خپوله نه ځي آخر خبره به پښتوله نه ځي د چا په مخ کې به څه ویني که نه د چا په مخ کې به څه ویني که نه او پتنګ خو هسې سرو لمبوله نه ځي او د انتظار سترګې مې وچې شولې د انتظار سترګې مې وچې شولې او د امید اوښکه مې لیموله نه ځي او ځان له قلم کتاب به څنګه واخلي ځان له قلم کتاب به څنګه واخلي او چې بازارونو ته لګوله نه ځي ماتېږي تنده ځان له قلم کتاب به څنګه واخلي چې بازارونو ته لګوله نه ځي او ماتېږي تنده د هجران په وصل ماتېږي تنده د هجران په وصل او تږی به نه وي چې اوبوله نه ځي که زه او ته چېرې خواږه ورونه شو که زه او ته چېرې خواږه ورونه شو نوم د تربور به مو بچوله نه ځي او که ګل په بوټي کې خپل خوند ته پرېږدم
که ګل په بوټي کې خپل خوند ته پرېږدم نو زما ګوتې به ازغوله نه ځي زړه که دې پاک له نفرتونو نه کړې د مور دعا به دې خیروله نه ځي او که د ټوپک په ځای قلم ته لاس کړي که د ټوپک په ځای قلم ته لاس کړي او بچیه زور به دې اوږوله نه ځي زما قلم او ګوتې دواړه مات شه زما قلم او ګوتې دواړه مات شه او ریاضه چې خیر یې پښتنو له نه ځي زما په شان په زړه کې کارمان نسی نو ودې نسی زما په شان په زړه کې کارمان نسی نو ودې نسی د زړه درد لکه ټکور نسی درمان نسی نو ودې نسی زما په شان په زړه کې کارمان نسی نو ودې نسی د زړه درد لکه ټکور نسی درمان نسی نو ودې نسی د اجازې نه چې بهر شي خود بټک ورکوي د اجازې نه چې بهر شي خود بټک ورکوي ضمیر صاحب پاړو که دغسې ماران نسی نو ودې نسی او دلته د امن نوم اخیستل کفر ښکاري غني سهار صاحب دلته د امن نوم اخیستل کفر ښکاري هغو خو هسې کافران نسی نو ودې نسی دا یو غزل دی چې احساس مې د زړه جوش کړي د ارمان خبرې وکړي احساس مې د زړه جوش کړي د ارمان خبرې وکړي ما ډېر په وروستیو سي د خفګان خبرې وکړي احساس مې د زړه جوش کړي د ارمان خبرې وکړي ما ډېر په وروستیو سي د خفګان خبرې وکړي چې یو خوا غریبي بل خوا د ظلم انتهاوي ضمیر خان صاحب چې یو خوا غریبي بل خوا د ظلم انتهاوي په دې کې به سړی څه د جانان خبرې وکړي او د عمر دشمنۍ به مو بدلې په دوستۍ شي گوهر صاحب د عمر دشمنۍ به مو بدلې په دوستۍ شي دروغې که په منځ کې مشران خبرې وکړي او د خور رور حق یې خوړلی او ولاړ په مخ کې سب کې بادر صاحب ترې ډالۍ وي زمونږ صدر صاحب د خور رور حق یې خوړلی او ولاړ په مخ کې صف کې امیر صاحب د یقین او د ایمان خبرې وکړي او عکاسي د معاشرې د ښه او بد چکړې په ډاګه عکاسي د معاشرې د ښه او بد چکړې په ډاګه په دغه مرکو به زاهد خان خبرې وکړي دغه وشوه دا وشوه تا دا وې ما دا وې او بستلې ونو شال په خبرو کې مې عمر دی او تختمه د جنګه خو پښتن یما مجبور یما او ښکراړم وما په ډغرو کې مې عمر دی او وی روغانیا یو خيار زناور ځان سره او ی نصیب سپا زناورو کې مې عمر دی ژوند د مینانو مستوي بنګړي ژوند د مینانو مستوي بنګړي او دا دنیا دې ټوله شي بنګړي بنګړي او دا دنیا دې ټوله شي بنګړي بنګړي ژوند د مینانو مستوي بنګړي ژوند د مینانو مستوي بنګړي او دا دنیا دې ټوله شي بنګړي بنګړي او زار زار دا دنیا دې ټوله شي بنګړي بنګړي او بانګ د مولا واورم یاوانا اورما او بانګ د مولا واورم یاوانا اورما او ما سار منزلا پاسوي بنګړي او ما سار منزلا پاسوي بنګړي او دا دنیا دې ټوله شي بنګړي بنګړي او دا دنیا دې ټوله شي بنګړي بنګړي شړنګ چې د بنګړو لیونه کړې وي شړنګ چې د بنګړو لیونه کړې وي او کلای د فکر نوزي بنګړي او کلای د فکر نوزي بنګړي او دا دنیا دې ټوله شي بنګړي بنګړي او دا دنیا دې ټوله شي بنګړي بنګړي
واک اختیار چې نکړي روغاني خپل واک اختیار چې نکړي روغاني خپل وادي چې ویلاسو ته سړی بنګړي وادي چې ویلاسو ته سړی بنګړي او دا دنیا دی ټوله شي بنګړي بنګړي او دا دنیا دی ټوله شي بنګړي بنګړي والسلام په خپله د مستۍ به دې ثاني نه پاتې کېږي په خپله د مستۍ به دې ثاني نه پاتې کېږي په لیچو چې د نیمه ورځ بنګړي نه پاتې کېږي او په دې کې به دا ښکلي ښکلي خلک څنګه ځای شي په دې کې به دا ښکلي ښکلي خلک څنګه ځای شي په دې خیرنو زړونو کې خو سپینه پاتې کېږي پوه شئ نور وایم چې بس جي مقابله په دې د وخت سره کولی شم مقابله په دې د وخت سره کولی شم او د یو بچي زړوکې بل له لنډولی شم او زه څه خبرم چې نیستي به مې ګناه ورانه وي زه څه خبرم چې نیستي به مې ګناه ورانه وي ما خو ویل چې زلمی شم زه به ښکلی شم غزل وایم چې د ګام سره دی ډېر په خوارۍ ګام اخلم او ځم د ګام سره د ډېر په خوارۍ ګام اخلم او ځم بس تا څخه د خپلې برخې جام اخلم او ځم او په زړه کې مې د دغه بام تصویر خوندي کوم په زړه کې مې د دغه بام تصویر خوندي کوم په ذهن کې تصویر د دغه بام اخلم او ځم او په خپله بده ورځ مې دغه وخت وسوځي زړه په خپله بده ورځ مې دغه وخت وسوځي زړه په خپله مې اکثر د ځان سلام اخلم او ځم او د چا مظلومې سترګې په دې نه زنده کوم د چا مظلومې سترګې په دې نه زنده کوم د دې عمل له ځان به انتقام اخلم او ځم او په هغه ځای کې قدر چې مې نه وي تر سبا په هغه ځای کې قدر چې مې نه وي تر سبا او له هغه ځایه کډه به ماښام اخلم او ځم او د چا په نوم مې ښه نه ښکاري خوله لکه د ویر د چا په نوم مې ښه نه ښکاري خوله لکه د ویر د چا نوم سره ډېر د احترام اخلم او ځم او یو ستا په سر د دې نړۍ د تور مخ سره مخ یو ستا په سر د دې نړۍ الزام اخلم او ځم او په داسې خاوره خدای هم زیږولی چې ارمان په داسې خاوره خدای هم زیږولی چې ارمان په خپلو و خپل بیل بیل اندام اخلم او ځم او دې من پیرویو مې د مزغو حیا اخیستې دې من پیرویو مې د مزغو حیا اخیستې او په دې اټۍ کې ځان له لږ بادام اخلم او ځم او په دې کې د دې بازو خوا یخېږي بریالیا په دې کې د دې بازو خوا یخېږي بریالیا د ځان سره د خپل انځور بدنام اخلم او ځم ډېره په پښتونخوا کې د لیکلو ماهر هم نه پرېږدي په پښتونخوا کې د لیکلو ماهر هم نه پرېږدي فیصله یې کړې پښتو ژبې شاعر هم نه پرېږدي او هغه چې د ظلم خلاف غږ وکړي ولس بیدار کړي هغه بنده خو د خدای په خاطر هم نه پرېږدي راشه لوی اختر او قرباني ده زمونږ کلي کې خلک جمع شوی مازدیګر دی زمونږ کلي کې خوښ مصرف اکرام په سپینه ګیره دی کنه نور د هلکانو خو لښکر دی زمونږ کلي کې او پکاویه د محبت مې زړه کو شیر کا پکاویه د محبت مې زړه کو شیر کا زما زړه ما ته یادې ته مې هیر کا لا تر اوسه د اکرام په انتظار دی د محبت غوټۍ ګلونه را برسیر کا او عجیبه ده چې داسې ځای د خوانه عجیبه ده چې داسې ځای د خوانه ته پوهېږې چې به مړ شي د خفګانه د اکرام فقیر په زړه به څه تېرېږي ته چې شین شي سپي رقیب ته د خاندانه او غزل لجي چې دا شپه لږه سهر شي جو بیا ځه چې دا شپه لږه سهر شي جو بیا ځه چې مې روغ د زړه پر هر شي جو بیا ځه او اخوا دې خوا رانه مه ګوره مړ کېږم اخوا دې خوا رانه مه ګوره مړ کېږم چې
چې مې موړ وږی نظر شي جو بیا زه او شینکې خال دې په ابرو د پاسه کېده شینکې خال دې په ابرو د پاسه کېده چې پې سوری د جمر شي جو بیا زه او نور دې نه یم منتبار د سپرلي باده نور دې نه یم منتبار د سپرلي باده چې ښایسته مې سمه غر شي جو بیا زه او لکه پرخه مې د زړه په کور ورېږه لکه پرخه مې د زړه په کور ورېږه چې مې للمه د زړه تر شي جو بیا زه او تر هغې ورته لاس نه سمه سپرلیه تر هغې درته لاس نه سمه سپرلیه چې د وطن شاړې د کر شي جو بیا زه منتبارو ته اکرام پکې راووسه چې پخلا دا مرور شي جو بیا زه اول د سره وایم ټول میدان ته حرکده اقرار سے په خیر رالی او درمان ته حرکده محفل چې پې رنګین دی دا نور ټول د اسمان ستوري محفل چې پې رنګین دی دا نور ټول د اسمان ستوري راځئ قربانو وایو ضمیر خان ته حرکده یو دغه مې لیکنه خو کمې وکړي جواب یې که پاتې شو نو پاتې وایي دې محفل ته فکر وکړه هر طبقې والا حاضر دی دې محفل ته فکر وکړه هر طبقې والا حاضر دی ته خبرې چې دا ولې دلته جشن د ضمیر دی دې محفل ته فکر وکړه هر طبقې والا حاضر دی ته خبرې چې دا ولې دلته جشن د ضمیر دی دا زمونږ درون میلمه دی ډېر په موږ باندې ګران دی ډېر د لرې نه راغلی ځکه دومره قدردان دی لوی واړه ته قربانیږي دی د هر چا نه قربان دی دا زما یوازې نه دی دا د هر پښتن جانان دی دا ضمیر تخلص دی پوره نوم یې ضمیر خان دی لکه ستوری د سبا دی پې زموږ محفل روښان دی په تیاره کې چې رڼا دی د سپوږمۍ غوندې یې سیر دی ته خبرې چې دا ولې دلته جشن د ضمیر دی دا مې راماتېږي وای خوږه وروره ضمیر خانه منګلور ته په خیر راغلې په موږ ګرانه قدردانه دې منظر ته په خیر راغلې په دلو دلو مننه د سوات سر ته په خیر راغلې ته طبیبي د دردونو خوږ پر هر ته په خیر راغلې ته نن خپه په هوا یم زیګر ته په خیر راغلې چې د تلولو نوم وانختې خانه چرته په خیر راغلې دا میلمه نه غلطېږي د هر چا سره تصویر دی ته خبرې چې دا ولې دلته جشن د ضمیر دی د هر چا سره تصویر دی ضمیر خان داسې هلک دی د حیا غیرت نه ډک دی نر پښتون دی پښتو وایي د امام صاحب په مسلک دی نن د ده نه به خواږه خورو د انګورو پوخ غونچک دی نن راغلی دا ښاغلی محفل وګوره چمک دی چې ناراضه رانه نه شي پروګرام څه اچانک دی څه د ژمي لنډې ورځې بل یخني د وخت نازک دی ضمیر خان داسې هلک دی د حیا غیرت نه ډک دی نر پښتون دی پښتو وایي د امام صاحب په مسلک دی نن راغلی دا ښاغلی محفل وګوره چمک دی چې ناراضه رانه نه شي پروګرام څه اچانک دی څه د ژمي لنډې ورځې بل یخني د وخت نازک دی اورېدونکو صبر وکئ اوس په دې پسې تقریر دی ته خبرې چې دا ولې دلته جشن د ضمیر دی منګ په مینه را بللی په بلنه مو راغلی دا په مونږ غټ احسان دی د سونې سره تړلی که یې څومره صفت وکړم دا به کم وي سلی د دنیا خوبۍ پکې دي ځان په هر ځای ستایلی شرافت حیا نه ډک دی ګوره خوی په ګناه ښکلی بله غټه خوبۍ ده د خپل شعرونه شي لیکلی د ستایلو محتاج نه دی هم افسر دی هم شاعر دی ته خبرې چې دا ولې دلته جشن د ضمیر دی ډېره مننه جي ډېره مننه داسې نرمې طبیعت دی د ستایلو هر صفات دی د هر مشر احترام کوي محترمه په خپل ذات دی دغه روڼ تندی یې ګوره مخامخ ناست دی حیات دی څوک چې نوم د ضمیر اوري د هر خوا خلک رامات دی ماشومان تې مزې اخلي د ده بل شانه جذبات دی دا زمونږ د ملا د زمونږ بې ملا مضبوطه دا زمونږ د ملا تیر دی ته خبرې چې دا ولې دلته جشن د ضمیر دی
د اقبال خاموش لفظونه اکثر نه لري طرزونه د چا زړه پې کوشیر واخلي د چا زړه کوي درزونه څوک پې واوا راته وایي څوک کوي اعتراضونه څه شاعر نه یم ملګرو څنګه وتړم لوظونه بس که هر څه دې قبول کوي نه نغمې دي نه سازونه دا ناست ټول مې استادان دي دلته هر یو ناست ماهر دی دا ناست ټول مې استادان دي دلته هر یو ناست ماهر دی ته خبرې چې دا ولې دلته جشن د ضمیر دی یو څیز دی بل یو ډالۍ دی لږ لنډ ووایه ها لنډ وای څنګه چشمان وستایم څنګه د زل پټال ولیکم څنګه چشمان وستایم څنګه د زل پټال ولیکم ماضي مې مخې ته رسه په پهلې حال ولیکم وس د ګودر او سترو منګو او سترو منګل وخت لړ قلم دې مات شي چې په دې حال زه نه خال ولیکم وس هم د لاس نقیزو غواړي د بل زړه پې ساتي د یتیم نم وچ کړم که نوم یې پر رومال ولیکم ضمیر خان صاحب هر یو شاعر په خپل کلام کې لوی کمال راوړی زما وینا به سوي زه به څه کمال ولیکم زما خاغلو په غونچو غونچو خیالات راوړلي زما نه کډې سپرلي وړي څه به خیال ولیکم خواږه خواخوم وایي طبیب تاله خواږه ښه نه دي خواږه خواخوم وایي طبیب تاله خواږه ښه نه دي اخیستی فکر یم چې څه ځان ته د پال ولیکم دا لوغړن حالات کې نه پوهېږم څه دې مخکې ربه د خیر ستا امیدوار یم څه اقبال ولیکم والسلام جی